ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وكرمت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده قال وبه حدثنا الهميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرنا محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص ليسي رحمهم الله يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بنيات من مال امرئ ما نوى من كانت هجرته إلى دنيا يصيبها إلى امرأة ينكرها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ده إمام بخاري یو شی پات دیلک باعث تصنیف یو خداو چی اسحاق ابن راهوی دادد استاد آغای وقت ویل فدا دورانی دست چی سوک با یو مختصر کتاب جوړ کی یو صحیح هو سنن رسول الله صلی الله علیه دا چاوین د امام بخاری رحمت الله فضل کی فسنه کی دا وګرځید شاید دا اشاره و مات کی فضل کی دې متفکر شو کی جامع لی سنن رسول صلى الله عليه وسلم جورس يخوب هم امام البخاري رحمه الله فخفل ولدي شفي عمر عليه الصلاه والسلام تي دا فانكا وهل مچاني دن شغل دا دفزين كي معنا داورنا سيقوا كم بعضي فأحاديث مباركوكي چنه صحیح جملی را غلی چه هغا لیرکم دا احادیث یعنی احادیث تسبیح وقت دا دا پزین که دیه مانا داوار امام بخاری رحمت الله دا دعیه فیداس نو بیاد دا آغاز وکی پا دی عمل د دسر تقریبا شپږ لک احادیث دا حاضر د دې شپږ لکو سبا د انتخاب کی انتخاب څنګه کاوی چې دا حدیث سوا څنګه دی قابل د لیکلو دی په تصنیف کې کنه غور و خوض فکر بیا استخاره بیا غسل بیاد برکات المنس که بای عظم داسو چی بسم الله دا حدیث لکم حدیث سعیب نو قسمست نبی ویلک بل حدیث بیاد آس بل حدیث بیاد آس او علماء دا هم وای چی دا دا بروجه هم وای پا دا کلوکی چی دا احادیث دا صحیح بخاری جمع کوز
که به دکور سیو شی گرمو ول رال این کور والا دپ دی نه خبر ول سمار وجد هغه من ځان سره کښې شو بیا که چیرې یو غریب سړی یا طالب یا میلمه برابر سوی وای و هغه ته یې ورکول د روژې سره ګواده اسم امام بخاری رحمت الله سره د دې اجتې مالدار پک روپا قبګۍ داسې باندې راغله چې په وښو په پاڼو خاشو به یې ګزاره کړه نو دا حدیث نه لیکل چیرې لیکل په مکه معظمه او په مدینه منوره کې اندازه دا چې ته شپاړس کاله به دې تصنیف ته ورکوي سلیمان ابن داود رحمه الله وایي چې نور صحیح بخاری په مکه کې وه صرفی تراجم د بابو ترجمه الباب دا یې په مدینه کې ایښتي کاره خبره ده چې په مکه کې به نو هم بینل روک نیول مقام ناست و په مدینه کې به په روضه مبارک کې بین البیت و منبری روضتون پیغمبر علیه السلام وایي د بخاری شریف یې لیکل چې ده کول یا په روضه کې د مدینې یا بین الرکن والمقام په مکه کې وحی نبوي په حرمینو کې محمد بن اسماعیل کې نو قبولیت الله ورکړ او د دې سره سره چې امام بخاری رحمت الله تقریبا د یو زرو اتیا کسانو څخه استفاده د احادیث مبارکه وکړې او نوي زره شاګردانو د ده څه بالمشافه ویلې ده بلا واسطې او زه به دا ویل چې لا یسیر رجل عالما حتى ياخذ عنهما من هو فوقه وعن من هو دونه وعن من هو مثله لزام غندي سدي سدي وحديث في ذاك لزام كم سدي ومساله في ذاك لزام بالا او كتا فزينك زان لويس روي درغلو جس بسنگ استفاده المساله کو دی دا مانا دی چې ګواته علم محیط لري علم محیط خو یو خدای دی په هر وخت کې به ته محتاج یې ودې ته چې استفاده وکړي د دې ودې امام ترمذی رحمت الله خدای دې شاګرد دا هغه څه هم یو حدیث و امام بخاری زده کړي او امام ترمذی په خرن نه تحديث بن عمد تخبر كتاب كي ألف إشارة ورتكي سدا رواية ماس محمد بن إسماعيل وأولاد أبو زيد مروزي صحيح كاية في شدي وما خوب وجدي في عمر الزام فخوب كي ووجد كي وجد هذا إمام الشافعي كتاب درسي ما كتاب ندرسي ما ورتم لي رسول الله صحيح كتاب كمان دول الجامع لمحمد ابن اسماعيل لا في عمر الاسلام بات هذا هو الندرس لهذا داخنو لده هذا كساس ولا بشبار اسكالة كتسنيف وز ده شبار اسكالة طول پا مكه كي سپا مكه سپا مدينه كي يا كدل ازيج تصد باند در حرمين هم خدا دا اس کچی خبر نه شوال اس کار ټول په مکه کې دا خو سره د هغه تصنیف دی بخاری چې د امت تفاره غوادای سوچ بعد کتاب الله نور تصنیفونه هم امام بخاری کړی لکه قضایا صحابه و تابعین دا یو کتاب د عمر اتلس کالو غالبا لکه اول تصنیف چې ما وایي قضايا دو چا صحابه و تابعين يو كتاب
بل هم د التاريخ الكبير د جوړ کړی. تاریخ الكبير کې احوال صحابه احوال روات سقدر جرح و تعديل بعض واقعات تسير و غزوات دي و اشياء ما فدي كتاب كي ولكل اغخم ولكل لكن واقعات ما تمستحضر و فياد و اغطول ما مسوي لكل دي كتاب كي دير تكلات لي سمي زوري بل الله في كويلي كرس لكن بيا هم كتاب نو تقريبا كتب خانه او اكثر بدل شكي وصبر ميت لكي التبصير الكبير التبصير الكبير نو تاريخ كبير ده استاد اسحاق ابن رحوي سداد ده تاريخ كبير ورد وكاتي ده وقت امیر عبدالله نمیدی خراسانی آغت اول الا اوریک سحرن زتا تا جادو ندرش کارکو اب جادو چی ندر امام بخاری دا تاریخ کدیری اغروش آغت دیر انتعایی پا تاجب کیچی دا سنگ انسان سنگ معلومات چی عجیب ترتیبی ورکڑی دی نو سحر فدغ واجه ورکو ورکو سرائی اریانی نو داخو التاریخ کبیر سو تاریخ صغیری هم جو ورکڑی دی تاریخ اوسطی هم جو ورکڑی دی الجزء المفردی هم جو ورکڑی دی لیکن زه الجامع الصغیر الجامع الكبير مبسوط بنامه زادر كتاب جوكي المسند الكبير التفسير الكبير دا لستسنفاسو بر الوالدين اسامي الصحابه كتاب الكنى كتاب الرقاق اور کتاب اشربہ کتاب خلق و افعال العباد کتاب الفوائد کتاب الحبہ جزء القراءت خلف الامام جزء رفع الیدین کتاب العلل غالباً داشتہ کتاب لیکن دا دی اول چھ دی الجامع دی محمد بن اسماعیل دا کتاب دو منو دا اغا تاریخ کبیر دی سوز دی وائی دا حیدر آباد تبی چاپ کری دی اغا ذرا نسخہ وصل کرتا دا کو دیر اشاعت ہے نو سوز کچھا کتاب دا چھو انسان به او کتی اریان بسو چه دا او زستنگ پدین که راول دا دا امام بخاری رحمت الله طالبان زندگی و دائر دا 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 تسنیفو زندگی در ایم خبر دا چی امام بخاری رحمت الله مسلکن تاج الدین سبکی رحمت اللہ خواہش دے شافی مذہب خواری لیکن قوی دلیل پر دیا نہ لے دے شافی مذہب ذکر چی دد استنباطات سچ دے پبابو کی کئی دد تراجمو دا متان دا عبارت تا متانت سا دا چکمی لطائف و دقائق تا بابن بابن اشاری کی دا حقا صدان معلومی چی دا بل امام دا مقلد کنی دا اسلام سوک دا وکی چی دے ہم بلید ولی بغداد سچ دے رات لی آخر ملاقات دا چا سر ہوگی معلومی احمد من احمد سر ہوگی کنو نو سوک دیگو ما که ایش دی هم بلید
لیکن هغه به سند لکه احناف چې دا دعوه وکړي چې دی د اسحاق ابن راهوی شاګرد و اسحاق ابن راهوی د امام ابو حنیفه رحمت الله شاګرد یادی د عبدالله مبارک شاګرد و عبدالله مبارک د امام ابو حنیفه رحمت الله شاګرد روایت بخاری حنفیس لیکن صحیح دا ده چې اکثر موافقات به شک د شوافی اسره لري او په احادیثو کې د دوه استادان یو کرابسی یو زعفرانی دا دواړه شافعي وو او د ده خاص استادان په فقه کې همیدي د ده خاص استاد وو هغه شافعي وو په دې وجه ډېر موافقات دی لري د چا سره انشافي مذهب نه بلکې قوي خبره دا ده مجتهد اوس دا چې د امام ابو حنیفه رحمت الله او د ده په مابین کې ثبوت حاصله معلومیږي حتی چې اخري کتابونه د بخاري کتاب الاکراه یا کتاب الحیل په دې کې ډېرې حملې ده پر امام ابو حنیفه رحمت الله کړي دي تندی تیز سخت حملیه پر کرید آخیر ابواب چیز بخاری دا دی معنی دا نده چه زد و ایناد سو کدا وجه بیانی چه ابو حفص کبیر دا یو حنفی عالم پو بخارا کی تقریبا ابو حفص کبیر حنفی دا استاد کلو امام بخاری بخارا تور علی نوتبه دا سی عالمان چه سر متقابل وی ضرور سنت سا اختلاف رای را دی لیکن دا وجه هم دا سی چه دا ابو حفص کبیر پا وجه دا بخاری فاصله دا چا سر آلا تا احناف سا اصل وجه دا دا امام ابو حنیفه رحمت الله ډیر مخکې تیر شوی ولې امام ابو حنیفه رحمت الله د تابعینو سره مالک صاحب تبع تابعین امام بخاری خو ډیر وروسته دی امام شافعی صاحب شاګردان یا د امام احمد صاحب خپل یا د امام مالک صاحب شاګردان امام صاحب ډیر مخکې دی د دې وجه د امام ابو حنیفه رحمت الله اصل علمي تحقیقات د تپره نه دي رسېدلي کېدلای شي چې دده په نظر کې محدث نو امام ابو حنیفه رحمت الله نو د دې وجه ځای پر ځای باندې دی حملې کوي پر مذهب حنفي لیکن اوس موږ بس کو مر بدا عقیدت لرو کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ ہم امام ہو امام بخاری رحمت اللہ ہم امام امام مالک رحمت اللہ ہم امام امام شافعی رحم اللہ ہم امام امام احمد بن حنبل ہم امام دا کسان دی چا اللہ جل جلالہ فیضی فیضان پر دی باندی ترہ ہو دا هر یو به عقیدت کوو تنقیص و توهین دا د یوه امام زموږ دپاره جایز نه دی چې موږ دا ووایو چې امام بخاري نو بې ځایه دا تعرض کړی یا فرض که حنفي و کې څوک ووایي چې امام بخاري کې دا کمزوري وي یا په علي حدیث کې څوک بیا ووایي امام صاحب کی دا کمزوری دا دی امامان و احترام یعنی تاج الدین سب کی وائی چی ما من امام الا وقد تعنا علیه تعینون و حلق فیه الحالکون دا سی امام ندی فاتج تاج توم نی پروید تعینین حالکینس
نو امام مالك رحمة الله باني ابن ابو الزيب دير تونون ويري الان كي امام مالك رحمة الله تقريبا بالنص الحديث امام المدينة دي. يحيى ابن يحيى فر امام شافعي رحمة الله تونون ويري سفيان السوري فر امام ابو حنيفة رحمة الله باني ويري امام بخاري رحمة الله خنودا وشني صابور ولا فمخ رواص ده بخارة ولا فمخ رواص اخيرا ده الدرس ينسبي ده كوالي مخالفين دون غير ده مرخ واسم نتاج دين سبكي واي ما من امام الا وقد تعان فيه تعينون وهلك فيه الهالكون تعينين پر امام اغفى هلاك رسدلي تبای رسلی لیکن حقیقت دا دیچ پا امامانو کلش پرک تی بعض امامانو رخ وی وفا تی لبعض امامانو بیادی رخ توجو وچا تی لکه اس امام غزالی رحمت اللہ امت من لی دی چیز سمر علم والا انسان تیب سوی لیکن پا فکر کی پا تصور کی فحاجس کی دادی وائی جزا قلیل بزاعتیم فحاجس کی دی فقبل وائی امام دی فریق شک نسا لیکن ففن حاجس کی بیانا دی امام نو لک امام غزالی ونج سڑائی چی فحاجس کی قلیل بزاعتی نو سڑائی خدا نسی ویل اجدا امام ندر مجدد الف ثانی رحمت اللہ تی وقت چاہوئے لیو مسئلہ اڑان جوا ولدہ مسئلہ چھ مردہ سے عمل کری وائی زکر چھ پپلان کی تاریخ کی دپلان کی بزرگ دغا سے عمل ثابت سوئی لائی مورد و مجدد الف ثانی تو ہوئے دور تو ہوئے چھ این جا جنید بکار نیست انجا محمد ابن حسن شیبانی محمد ابن ادریس بکارن دا یو دینی مسئلہ دا دا بزرگانو کار ندی دا با دا دا چی امامانو کاروی لکه امام محمد صاحب امام شافیس نو اغا خو هم امامانو دغش نوس امام بخاری رحمت اللہ امام دی پپنی حدیث کی بلکہ امیر المؤمنین فی الحدیث امام ابو حنیفہ رحمت اللہ بیارا استمجتہدین دی کم استنباطات استخراجات زدلکی کو مسلو امام ابو حنیفہ کھڑی دی بوادہ ائمو مجتهدين و سرخيرو سوك نو هر يو امام تي تا حدث كبه بشك دون حصه نو لك ده بخاري لیکن ده بخاري بيا فا اسنباتو اسخراج كي بيا دون حصه نو هذا دا جب استعمال ول دے امام دا ایمو پاکی چی دا آغا تنکسو توہین راسی ناغا خو مناسب ندی امام بخاری رحمت اللہ بان دا گمان ہرگز مرنس کولا ہے چی دا دا شعلی و دا دا جد وینات و دا امام صاحب سر حاسی آغا کرلا دا خواہ دا بزرگان دین چی دا دو تقوى تشي انسان نظر وك دا امام بخاري رحمة الله ستوح فيه ونراغلي بيه لكا قاهي قاهي ملالة دا دوستان السي وصوك بيداسي وشيه ونراغل هذا دخل وطاقف دا ستوح فيه ونراغلي بيه فديك دي قرام كامت شيان همو يوتاجر ورد ورتفكر سيهو چه دا با فرض که پینزه زر سواخون داشتیان تا تفراتی دایی که خود وو یا نور تو سبا با بیاسر گو
دا تاجر شبلاری بیا دا آغا سباز بل تاجر آد آغا دا فلا زرگوش آغا بل خبصوغش دو دیت جواد آده لس زروارات جواب شبه پشتنی جن وکل اچدانو ویل دولگرش دا آغا سرخ ما بایا ندکه ووی هم نجورتکه لیکن پزرکی می دا سی واه چور کوم بی وسم داد از رک فکر خویی خدای تمانم شریعت تا خدای مسئول نو که دوم تا بکری وای لیکن آقا دا تقوان بیا دقا چیز ما فنیز که ندی موجود خدای تقوا از ما داد از رک فکر معلوم کنم یعنی دیر زلد دیشی وجود عیانم نوی عند المخلوق نوی عند اللاوی مثال دا سیده که بچهی پشکمی مادر که پشکمی مادر که اندنا دهی ندی زوی لیکن اند الله خود آغا حال معلوم دی بزرگانو با وداتم کتل چه خدای خو پسینه وانی خواه نیو سرهی چی ده سینه پا حق دمر امین وی آغا با دا تقوى لوشی ولی نی بدائی والفوائد دی کتاب دی پا آغا کی دیو حنبلی عالم ابن عقیل آغا یو کسا کئی چی یو سری باندی دیر خوشحالی دا پا دا حال کی تا مبارکی لورلی لداسی و دستا تا پیسو درکی یا چوخه درکی یا چش درکی بل ورلی یا غطه ورکی یا یو سره دیر غم جندی داسی غم جندی چه دا آغای و محبوب انسان فراک تی دی پا داغا وقت که نپا سرای که دی نپا پیسو که دی نپا مطر که دی دا آغام پر دا دیر اثر کری نو که تا تا ویز نا مطر سر بوز دی بعد مطر نچر آغا دکان دی ورسا آغا کپل کاربار که بود مانا که دی وای پا داغا دیر خوشحالی یا پا دیر خوابدی کی دی شا آن دی چا شی اخستل باید سوک نواش ولی آغا سرهی چی دا دیر حضن و خوشحالی سو رس بیا ووزی شاید پشیمانی وکی دا سدل و تلیون لیکن ووس شرانی تا اصلاش ایس مسئولیت نست عاقل بالغ دی برزای خود یدر کی لیکن بزرگان وای چه در دغس صبر وکشد دا خونو بیاد بزرگان میشم شیخ فرید دین عطار یو کسا کهی چی بزرگوانی شاگردان موریدان اگر جدلیو ده ده سو روز سرده پناوه ناوو داو ده و چرت ده چی شاگردان وکتل داو معلوم سو چی انتحایی ورگ نو یو شاگرد ده چی کرار وواتی کورفات التی یو شه جر سر برابر که دستی راوی دلتی ورد کریر ده انکار سبحان ده انکار سنده که خپل کور سم را وړی دی په حلالو پیسو هیڅ بالکل انکار حالانکه لوږه دی لوږه ده چې هغه د بې تعویل وایي وجه دا ده چې اشراف نفس دا صفتي شنع دی اشراف و دې ته دی چې په ملایی کې ګرځې نو انتظار که اشتوانن با فدا مقتدیانی چه یه غشتلی مزی سره نسبید سو بلاسنی که وجود بلو رج دبیا ستمی سو آد سنگا نو که آغا چیر لاس صدری وفات وار ویدانی گرو هم ستا ستم پیدا چه و دیت اشراف نفس وای داد بزرگان فا نظر شسپتنه
يخدا مهانا تنخادم لا تركيا تايبان تركيا مهانا خو كل شيء ده غت إشراق نوش نو شاگرد فو سوچ نیخوش برت ویرو کورت لر وقت بعدی برت راو برت چراو دو بسم الله کل بس شروعی ہو اگه وجه دا چه دا دویوره دا دو تم وقت اول پلا چه دیو واتی دا دو فضلی کرالی چه شی راوڑی اشراف رالی چه دویوره دا دو تم بیا وقت نهاده وو چه دراوڑی اشراف نو و ده امام بخاری گوندی یا ده امام ابو حنیفه رحمت الله چه ده مستقریز ده دیوال وسایت بلا نکشینه الان که عام فوق آوائی چه ده قرص خواسه که وقت ضرورت را لی مطر دی ورطوه ویل چه در بازار زافی چونه ده کبول ایس قرص وقت کی ده یواز نو مطلوب لیکن امام بن رحمت الله کی دیوالو د درخت وصایت علام کشن نو دا خوز بیا تقوا مسئله خاری رحمت الله پر مانزو ولار دی غالبو زی پکنسن نو تلی ده غالبو زی فنو ده زار و مجسمه ده وی والی وی خواری بی والی وی خواری یه وول سوارو پدر بانده گناه خوی کنن فطری بدلیش لیکن پر مانزو متوجیه دیشن مانزو سپاری دوسو شاگر تاوی چیز از ما کمیس را فورد غالبو زد سون بینا بخوری دی یوول زده والی لیکن پر دل مانزو که دا مناسی بنا بلد است دل مانزو قطع وکم لکه داد بو صحابو وارکه و تیت راس چون که داریه که ولد دا یوول تفریب زده بنا بیداره هاچی بیدارم پر مانزو بنا ولاده هم پر تاجود بکم دشمن پسرالی پا غشی ویشتی پا بلی ویشتی پا بلی ویشتی چه اول مرگری پر آویشیش دی پا بینو رنگ دی ولی دا خدای بنده خود رنگ بیدی که دور ما پلانکی صورت شروع کردی و هاگه می پا مانبای نس بنده ولی از صورتی مو پای کرده ساو خدای والا انسان ها خدای سی اللہ دیگو که چه پا مشک خوی چن سر رنگ راس دست خدای نکی سپس صرف ده ویلو در حدوش امام مالک رحمت الله پاکیم دارا جی امام مالک رحمت الله عادت داشتو چه دی با دست راتلی اکثر غسل بکاوی اکثر به صفا کپڑا تو خوشبی کوشش بینکا دلته چې په درس ته کښېناستي په هیبت وقار باندې کښېناستي دا خندا یا دوری کتل دوری کتل دا یې نه د طالب خوښ شو نه د ځان خوښ احادیث مبارکه وایي د احادیث مبارکه و حضور داسې لکه د پیغمبر علیه السلام حضور نو په ډېر وقار هیبت باندې پا دورانی درس که دلت شاگردان ورطا گوری دا گونه که دی سه تغییر راس بیا راس بیا راس اح اوخ که نه پر بل گوری نه زان گروی یعنی دا دا زان گروی دلی لهم پا دورانی درس که چه درس فارغ است بیا شاگرد تغییر چه دادما کنه سو با اول زای خوڑلی غالبو زده یا لرم دیگر سو بلا اول زای ون هزای چیزی لڑم اوخت که عرصو زبانی که عرصو بہادر مجاہد ناریه بدروی چی در بزرگان تو خدای والا انسانان بیا دغش که مجلس کی بچاوی چی امام بخاری رحمت اللہ دا رئیس المحدثین چی امام احمد من حنبل و دا اهل حدیث سفسر کی و سم امام احمد من حنبل دی دا بل خبر دی چی امام بخاری رحمت اللہ لقب دا امیر المومنین پیدا کی چی الحدیث امام احمد من حنبل رحم اللہ دا اهل حدیث سفسر کی دی
هذه حديث الترخيل دي أرباب يا جبل سي فيراني في رحمه الله شيخ عبد القادر الجيلاني عند دفو مذهبي مهم أحمد يا عبد أو دا غدير سخت شدود والا علامة ابن تيمية هم دا دفو مذهب دان قول شايم عالم وول شدا إمام بخاري تحس واشتا دي وإمام أحمد ابن حنبل نور تدي تعجب معلوم صدال تقول إمام بخاري رحمة الله دون شورت بار لا هم نو سوي يا بچاتا قبول وچاتا بنو كم خلق تدريس تعجب اشكارس ما غويل تي تعجب مكوي وإذا دي دعوة كوم چي إمام بخاري دي إمام مالك رحمة الله فما بين كي تماثل إمام مالك رحمة الله فو أعلاو فر إمام أحمد بن حنبل بخاري إمام مالك رحمة الله تم ورتدي سنگ ورتدي امام مالک رحمت اللہ پا دورانی درس کی تو امت مسلم بادشاہ حرون رشید دو ای دیر قدر کاوی دی امام مالک سو دیر احترام کاوی دو فی اشارہ کار کاوی دی بادشاہ دو امت دیر وقت ور علی بے عرض بکی سی دو خفی خواست راغل انداز ما دو بچان دی امین مأمون دا کف دی درس موتاك لديس مستفيد چونك دا درس القرآن دي نازوه دي دي سفر طالبانا سفر كونه دي كده مدام طالبانو سا على وقت دي كي وقت بارك سا امت باچا دا مدام طالبان سا بخشين علم كي بيا خاص وهم نراج آقا بیا اویل چی که گاهی گاهی لازما زامنو تا تقر از احادیث مبارکو چی دیه وار رستاد اخلیس مالک رحمت الله اکثر عدد داو چی قر از تعلیف کرواد لامر اخبر ناور تو نو دا حرون رشید خواهیس داو استاف و مبارک افلکت سا احادیث قر اوسی لازما بچانی واوشت در دی خطیر سو چالای در درس رو تکوا نای مالک رحمت الله قر نکوا مگر خواس من الناس لکا امام محمد ابن الحسن شیبانی لازمون امام محمد در دی محتاوه هلا در چا مالک سر دا ویل کیږي چې 1500 احادیث امام مالک قر او کله پر امام محمد باندې امام محمد خو امام و دا هارون رشید زامنو ته دا غامیت نه کوي چې زبه په خپل خپل قر او دی او کښینی کښینی نه کنه کښینی دا نه کښینی هغه دا عالم استغنا علم الشريع در لا حد وي نو پر خدای گرانيږي پر خلق هم گرانيږي او خدای دا خپل علم ذریعہ د معاش و د عزت و د خلق د تقرب و ګرځي فلان کی صاحب و پیژني فلان کی صاحب سره و کی چیر ملاقات اوس او فلان کی صاحب نو خدای خبر فکال کی د صاحب مز کړی شرابی و حالا بلا نو ده دیو جو علماء دعوائی چی بی اصل فقیر علا باب الامیر ملا ده امیر پر دروازه بلی و نیم الامیر علا باب الفقیر حکمران مالدار کستا دروازه لراسی حکمران مالدار شفیز ده ملا دروازه لراسی اتوک پی غور نور کی هر سوک دا وای لازم لایم دوست دا شاید شریعت عقیدت من مشر لازم لا سو کرو را
دا خود امام مالک واس امام بخاری رحمت اللہ سنگ ورتو امام بخاری رحمت اللہ هم چه دی بخارا لورتلی دی نسابو رسا دا بخارا والا خلق عوام علماء حکمرانان دا ټول مخت دی استقباد پارا ہوات بلکه ورز دمو خلا خیمه و هجوی ضرو ضرو مخلوق زمر د بخارا طالب چې ملاسوی دی محمد ابن اسماعیل او په جهان کې د هغه چرچه ده نن دی راځي بخارا حتی چې والد بخارا محمد بن خالد زحلی دا په خپل په استقبال کې راووت امام بخاری رحمت الله و رساوی اب تدبیر بعد میاش بعد درس شروع کی ای مسجد والد بخارا دا خواهش وکړه چې امام محترم کچیری یو ټیم زما حرم سرای ته راتلای دا زما بچانو ته به فرض کړه لږ سبق ویل امام بخاری رحمت الله ورته وویل چې العلم یعطا ولا یعطی علم چا کوروله نه وڅکل خلق به راځي علم بیا غور ټول کثیر د حالت درس دا شاهزادگان نو کده دی مخصوص ټیم امام بخاری رحمت الله مخصوص ټیم یې نس څه جواب چې امام مالک پر کړی وو هارون رشید امام بخاری محمد ابن خالد زحلی چې والد بخارا و هغه ته ورک نو بیا څه بد نیتي شروع کړه چې په څونه سپکې راته وکتلې م نه او زه یې استقباله هم وتلی وم قریس نام یې درباري ملا و درباري ملا یې پېژنې درباري ملا خو دغه ته وایي چې حکومت وایي دی وایي دغه خبره صحیح ده تابونه به بیا پر ګورو خو اوس ستا د خبرې تصدیق کوم دا خبره صحیح درباري ملا وایي دې ته وایي چې هغه یې وبولي وهر ځای ته نو دی هلته حاضر دی ښه الزام ورته برابر کړی دا ته د کوټې یو څوک نه دی دی لوی افسر ګوري وخت یې هم ماته ولاړ څنګه فکر سو څوک راسته ویلي وو چې موږ به موټر در واستو په کوټه کې یو مجلس دی ما ورته وویل چې زه خو درباري ملا نه یم ته خطا وتلې نو بیا خو یو وخت بیا داسې ویلي وو چې دغسې کرالې پوټلې په خپل کار پسې نو ما ورته په خپل کار پسې درس م هم ستا دروازې ته نه درېږم درېیمه پسه بیا دا ویلي وو چې زه به کور ته درسم بیا دا ستاسو ما پوښتنه وکړه ما دا څنګه خبره دی چې د دونه دولت د چا مجلس راته وکړي ما ورته وویل چې ته ده ته ووایه د دغه مجلس وو زه نه یم نه د دا خبره نن په دا سخت خلاص نو درباري ملایا خو دغه ته وایي چې د لویه خدایه څه دا غواړي که چیرې د صاحبه سره زده کښېنست حریث نامه دا علماء سو څه په بخارا کې وو والي اوس دا اقدام نشو کولای چې د امام بخاري خلاف خوله خلاصه کړي ځکه چې امام بخاري خو یو عالمي عالم دی نو دغه علماء سو یې څه پیدا کړو امام بخاري خلاف یې څه خبرې کړو حتی چې امام بخاري یې ډېر زهیر کړي بیا د زه د خوله یې شراب ووتله امام بخاری وای په زندگی کې دوه شرایب کړي دي په وری هغه کبیرې بیا خدای ته وویل چې الله بله شراب ونه کړم ځکه چې دا زما د شرا اجابت دا شاید ما د اعمال صالحه و په وجې چې دا دنیوي عوض نهشي دا د شرا کبیرې دی یا د دعا د عبادت صالحه و عوض چې اخرت پاس بیا شرا نه کړم شرا نه خوله ووتله
نرى بها مختور سفليك الرسول بها في الخرق الجديد يقول كذلك كل شيء الشاولي لا رحمة الله فأولادك دري علماء لدير لوي علم ولا خلق راغلي يود الزوي شاه عبد العزيز رحمه الله يوم مولانا محمد يعقوب رحمه الله شد دار العلوم ديوبند اول شيخ الحديث سوي او دي پر طول علوم کی ده مهارت والا وي واج حدیث کنا حتى في علم موسيقي كلا هم ده حصد لور ده آغا سره تقريبا ده مستجاب دعا مولانا محمد يعقوب لیکن گاهی گاهی بده دسه ده جي اظهار موسو بيا الله تخواستوك شيء الله دا دا دواء دا شراء دا دا شراء قبل ونه دا خلاص واخي الماس اللي اشكاري كيجي هم تولي هم نسم البيا دا هم ويد شو ازما هلو بزرگي دا شي كوري ورنانوهم هلو بزرگي من ندا شي كوري ورودانوهم هذا نديش پر فشوه ودروم هذا نديش در فشوه واج يعني قاهي قاهي در دعا فزريا پر دي باني خو اتفاق تا امت شه کرامت پر صورت دعا يا در شراء داستا هذا خلق چه کرامت اولياء ونماني هذا هم تدغ باني دغا دي چه در دعا والا کرامت ستا نمروه چه در دعا والا کرامت سنو بيا بل کرامت بيا ولي نئي داغا سنو سمانيه دفو وين ولو ودانا ولا يمس لا دبيران يدو لا شني مولانا محمد يعقوب رحمه الله لا بتاسي أبريد لي كم نجي أبريد شي دوليس شرلي فخداي نتمكي أو دخداي سشرلي فولي تمكي لا ما أريد ذلك من ذلك ها؟ لم يذهب يقول لهم ماذا أريد ما أخبر لك وش دعا ولما دعوائي شد بزرقان وخبري كانت استكيرة دعوائي هم ما ذا دي محمل دعا جيو سري راندي بيالاي يا ولي والله يا مرشد يا حقاني استاذ رباني ورحماني فيداكي فردل المهنت بك سوكا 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 كيدل اسيش دا سري راي راس راس لخلاي راندو كنو دا دفا مهنت اغتشيس ها او كداسي وچي دا اولياو دا علماو در كابو تيرسو دون رانداو نبي خدای خو وجه پر دنه ناجلی نو مړي د سر خبرې کی چې سره سمسا او دا نه هله ما او دا ولیا در کابو تیر سوه نو ګلار نو زکه چې وو دا خبره کی چې دا علماء شکیدلې پر خدای نه تکی کی او دا خدای شکیدلې زفر او دی او تکی کی د دې صحیح معنا کوي دا کېدلې امام بخاري رحمة الله سرد عجيب حفيزي دا عجيب تقوى او دا عجيب علم چه دا فتراجم که دا بخاريش کرا کرده دا داسي عجلانا گئي گئي دا اشعار هم ووئي ذكر چه او دا فصاحت دم تانت الكلام دم يقار دم الفاظو اغفر فضي دي پنسر کی دم نظم فسرت پانی هم امام بخاري بگئی گئش کارک
لکه دې په یو موضوع کې وایي هغه د اشعارو مغز ته چې وګورې د ده څه بوی جن راځي چې دا د یو محدث کبیر اشعار دا څه بوی دم راځي چې تذکرة الموت زموږ ته خو دا سترې په دې پیښې دي چې د مرګه صلافې اذکروا هذه المعجزات في عمر السنوائي من بخاري رحمة الله فرمائي واغتنم في الفراغ فضل ركوع فارغ السي في المعنزة دريش درس مكشر عسى أن تكون موتك بغتة نعب بره کاسه بود ان جوالان سر ناسی خانده بود غی برای لش وقتنم پل پراغی فضل رکوعین عسا ان تکون موتک بغتتن کم سهیه رأیتو من غیر سقمن جوڑ سڑائی اتنا جوڑی ہے فبدن کی نو زہبت بھی نفسه صحیحتو پلتتن اگر جوڑ نفس الک روح بدن سر جلاس دامو وای چنا جوڑی براجی جی روی براجی اولس کالو خوزو ڈاکٹران خامخا نا دیوی دی جوڑ خلق مل دیل کم صحیح رأیت من غیر سقم ذهبت به نفسه الصحیحة فلتتا مثل البهائم لا ترى آجالها داس مجوری لکه چار فایان شیخ پر اجر خواهت ندی معلوم چنن میالاغی کسا حتى تساقوا الى المجاز فتنهروا على وقت شكا صابي فغضيت وركشكي تغزاري كي چاري فرغار دالت مدي فوش چه او دام سراكي در دا وقت خو فياد ندي ويتدى چه مجوري غاشي محدث تذكرة الموت لغش معلمي ليش إمام بخاري رحمة الله هميشا قياد مرق خالق الناس بخلق واسع ولا تكن كلبا على الناس تهر ده شو أخلاق والاس ده پراخ طبیعت والا است ده تحمل والا است ده برداشت والا است په کور کې د احبابو سره د بیګانو سره که څه هم بدنیتي وي د هغه سره هم د انډیوالانو د ملګرو سره د ناجوړو د بدطبیعتو د بېوقوفه سره ښه اخلاق وه خالق الناس بخلق واسع ولا تكن على الناس كلبا تهر خروون سپید دانه ما جوړو ها دړلی ها خوش کړی ها بیا وکړی ایته ویری تاسو د سره وکم ها درغور نیولې ایته چې غور وکړی خروون سپید دانه ما جوړو څنګه شو بجلی نه شیشتی وصندی نو خروون اسپید دانم جو نیدی سو کندی والی کی نیدی مرگری کی نیدی پا وطن کی پا ملائی کی پا جہاد کی او پا جوان کی بازی بازی دا سیدیر کمالدار خلق فدا مشرام کستا
لیکن که مرگری پا مرگری که ورسر اولاد سی ناگه خواه پریشان راست زکه چه عدده تعبیر ده مرگر و سرم ده سپک تعبیر مرگری تا پا سپک لفظ واج آم طور سرو خلق ده دی حکمرانان و باچان و مالداران و قریبان و عزیزان و پا مرگ باندی سڑی اتری خبر ده خواه دیکیر امام بخاری په دغه وخت کې د یو عالم د قول توریدلی دی شیخ عبدالرحمن هغه وخت کې د ده شو نو د در هغه فریدا ویلی دی چې اذا اشتا تفجعوا بالاحبه كلهم چې ژونده یې بسته دوستانو د مرګو غشې به دې در زړه ووځي آغا دوی مرسو آغا ورور مرسو آغا عدی بابا آغا مرگری آغا مجاہی سو غش بیدی پکار کی در زویس و بقاؤک لا ابل لکا اپ جاؤ دیر دردناک لاستا بقاد لیکن امام بخاری رحمت اللہ اشارہ و دیتا دا چا الموت خیر امام بخاری رحمت اللہ نیسابور سفر دا نیشابور دی یا نیسابور دی چی مروی پی خراسان کی دیلی چی دی ورلی خمالتی واجیب استقبال ذات اللہ بخارات ندیتا عجیب استقبال دیوز تا امام مسلم و دا دو استاد محمد ابن یحیی زحلی چی تقریبا فدغ وقت کیه شیخ المشایخ استاد الاساتذه و اغم استقبات روات عوام علماء فنسابور کی چکم وقت درس امام بخاری شروع کی در درس حلقه و سیکه ده اچا شیوخ و مشایخ تا ضرور بیست فکر دا قدرتی خبره ده اتری خبره گاهی گاهی بزرگان دین هم فزید و اینار کراس امام حرمین خودی لوی شخص کرده وی امام غزالی ده شاگر ده امام غزالی چه ده افاقی شورت را لی ده تی خونده که وار امام حرمین حتی از ده کوشش ده لهم وکیشی امام غزالی پر مخ نصر وان پر شا اگه چه اللہ جل جلاله ده انسان سکار آش تو ایز من تچا تو دیز من تچا یا که استاد هر څه وکړي امام غزالی پر شان وسره اوس امام غزالی امام غزالی سو. نو دا خو راځي د نیکان مابین کې مراځي ته چې څه وخت تېر کړي امام مسلم غوندې علماو ته معلومه شوه چې محمد بن اسماعیل غر د علم دی د نور حلقوس طالبان د تخوات راتله امام مسلم رحمت الله د یو حدیث پښتنه هم د سوکه چې د کفاره المجلس په حق هغه حدیث دی مجلس وکي وو سره وسی په هغه کې ګډي وډم سره وویل د دې مجلس کفاره متعلق په صحیح مسلم کې د روایت راوړي د تدیر خوش روایتونو پر امام بخاری عرض کی دا روایت سنگا دورتول اسناد ملیحون ولیکنه معلول اسناد خلیر خود رکست معلول دی امر چود کتاب العلل یعنی قانیه خفی چه آغا پا زر و علماوی که بده یو ارتا فکر کیش دا روایت مولی متصل دی پدی که وو واسطه مانده او دا روایت مولی مرفو دی پدی که تابیر آغا یا بنداز بیا آغا واجه و روش روله چه معلول پدی واجه امام مسلم رحمت الله پداوش متاثر پر دازه مچکی پر لاسوه مچکی و پشه ما تراکش در مچکم یا سید المحدثین یا طبیب الحدیث دا هغه امام مسلم دی چې مقدمه به تی شروع کی
دا مقدمه کې د یو ست تعریضات کوي پر امام بخاري دا چې حمله کوي چې تاسو اریان سی ورته لیکن دا هغه تصنیف په بعد چې ولیدی امام بخاري بیا په لاس مچ کې ورپسې مراکې سره مچ دا د لوی خلکو بعض اوقات کې الله د دې په مابین کې که څه بي هغه د جنت داخلېدو د مخ هغه سره ختموي. بسم الله الرحمن الرحیم. ونزعنا ما في صدورهم من غل اخوانا على سرر متقابلين. هغه غل و غش الله لرې کړي په جنت کې به متقابل مخامخ سره ناست. نو د امام مسلم رحمت الله چې کوم په زړه کې ناخوشي و د امام بخاري سره لرې دا یو واقع راځي چې په جنګ جمل کې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په شهادت کې مصری باغیان چې رالو په هغه کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زوی محمد ابن ابوبکر دی هم ملګري ورسره و. حتی چې د ده په ذبح په قتل کې هم د ده دست محمد ابن ابوبکر په جنګ جمل کې چه حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها جنگه ده حضرت علی رضی الله تعالی جنگ جمل فدی ورته وای چې دا پر ورس پراز یو غشی رالی د ورس پر پشا ورس سره وکفی دی یا لسو اغا کجاوا چه ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها پرس پراز اغا کجاوا پرای لکی دوست دا ورور محمد ابن ابی بکر دا کجاوی توجه ورکا سوز دا ایلنس فدغه حال کې لاس د دې د لاس ومشتي یا د بدن ومشتي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خیال دي چې دا لیک چې لازم ما په مخالفین کې یو څوک دي لاس ما دره در خپل و وتل چې په ور وشي هغه لاس چې پر حرم نبوي باندې تیرې دوه ټول الله زه محمد ابن ابو صبرورم حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ورته وویل جف القلم بما انطلق بس ما در خوله ووتل هغه و چې محمد بن ابوبکر بیا په کومه وجه باندې امیو یو ورځ ونیوی وسوځي هغه د دې خبره و چې وسیې په لاس وسیې په اور هغه لاسه چې پر حرم مدني دي تېر کړي پر حرم نبوي دي تېر کړي بعض اوقاتو کې دغسې الله هغه رنجش محمد بن ابوبکر خو ان شاء الله جنتی وي لیکن د ده څه دا غلطي سوې وه چې په هغه بغاتو کې دی و چې حضرت عثمان شهاده هغه مخکې الله وده ته اجازت ورکړ. د امام مسلم رحمت الله د امام بخاري په مابین کې دا جوړ راغلی نو درس شروع شو. در چې شروع سو یوه مسله باندې محمد ابن احیا زحولی چې د امام بخاري استاد دی د امام مسلم دا به د ملایانو طالبانو ته ویل چې دا د خلق القرآن سوال و جواب دا مه کوئ. دا ابتلا د امام محمد ابن احمد ابن حنبل باندې هم راغله د خلق القرآن امام احمد ابن حنبل خو به سره دا رایه و چې دغه الفاظ چې دا زه وایم دغه توري چې زما په لاس په صحیح زما په کاغذو لیکل شوي دي دا هم قدیم دي دې ته به هم مخلوق نه وایي دا هم یو مسله وه چې قرآن قدیم دي دا قرآن چې موږ سره پروت دي دا قرآن لفظي قدیم دي او یا حدیث دي څوک به وایي چې یا حدیث خو دی مخلوق نه دي. نو محمد ابن احیاء زحلی به شاگردان ملایان ته ودا مسله ډیره مچنه ونه هم سي ورته ووایه چې دا مچنه په هغه کې لاس ودا طالبانو کې دا سوال د امام بخاري رحمت الله څخه وکړي چې ما ته کلو بل قرآن الذي في ايدينا امام بخاري رحمت الله بس ځان خاموش کړي
بیا با پرستن وصل بیا با پرستن وصل آخر دور طول چه الفاظنا افعالنا و افعالنا مخلوقتون زما تلفظ چه دید از ما فیل زما فیل چه دی اغا مخلوق دی داغا کاغذ مخلوق دی داغا سی مخلوق دی نو دا طول اهل سنت و جماعت اغا سوائی لیکن چی اولاد دا خبره پرده تر اولاد چه دی و قرآن تا مخلوق پای نا بس نو دول سره گوتا پولا يحيى محمد بن يحيى الغزالي رحمة الله هم هو يلشي تدغس الدرس بيما ورسي أغم غلط بوش أو كسوك تدغس الدرس ورجز ما درس إننا إمام مسلم رحمة الله وإذا شغر سري وسبن سري رضا هل كيس والارس وفتوية برسر واجاوي جزد محمد بن اسماعيل سنرا قرس لارد محمد بن يحيى الغزالي سيشي سمر احادیث لکلی وو آغا تقریبا پر ورش باندی پر بوده باندی بار کو دلیر باست تستا علوم چی ما دس لکلی دی آغا دغدی محمد بن اسماعیل زنکرد محمد بن اسماعیل زنکرد حتی چی ایمان مسلم دی محمد بن احیاء حزلی روایت پخپل کتاب کم ندیر آورد امام بخاری لا جا بجا را وڑی دی باز روایتونا هم پا ابحامی را وڑی زیخ محمد ابن احیائی خوزدی دی نکر نوم خالد ہو نو زیخ فرزای حضر سنی محمد بس زیخ فرزای بانی حضر سنی محمد ابن خالد نکر تنشبت کرد ابن احیائی ندیکن چا فرستان اجنو وکلی شدانو تولی دول د نفرتس پا وجه باندی احادیث چه مستنده ای اغاق نسم چشو ایمان بخاری رحمت الله گوار آوری اوز پا بخاری کی احادیث سوری د سلور لکس انتخاب دی یا د شپر لکس انتخاب دی د یه صحیح بخاری جلد اول جلد ثانی احادیث دا غالبا نظره دی پا حضب دا مکررات دو قوله دی که دوزر پنزه سوه دی که دوزر شپر سوه دی حافظ ابن حجر اسقلانی پا مقدمه که دا فتل باری دا فتل باری پا اول جوز کی بیا بزی بیا پا پدل باری کی پی دوزر فنزه سویا دی پا جارس بالا پا حضرت مکرراتو دی بخاری روایت سوسو فنزه یو سوا پا جارس بالا خستلانی هم مقدمه لدی خستلانی شرح البخاری خدا حالا مقدمه داشت در لکه ملخص دا مقدمه دا پتل باری اغا هغا قول دا شپرگی سوا دا داران سوک ترجیه و هغا تورکی سوک ترجیه و یه تور امام بخاری رحمت الله خونو دادی سابور کش دت دا مشکلات پیدا سو محمد ابن احیاء حالی چونکی دادا اکثر بزرگ علماء استاد دا هغه په وجه باندې امام بخاری رحمت الله علیه مصابو رسول الله بخارا له بخارا کې هغه استقبال وس دا هغه و چې هغه والی زامنو په وجه باندې مخالفت را لې علماء سو هم دا غمر ګرځ هغه حکمت دا وکړي کله په خپل برید وکم نو خلق وای فردا چې عالم دی نو یې علما ورته خلاف پیدا کول آخر حالات داس خراب دل في امام بخاري رحمة الله وقال اللهم اغلاقت علي الارض بما رهبت يا الله فراقم زكا فرما تنقص او دغا شاف حاجتی شدد فزرر کی يدا الفاظ شراهم در خلوه وطن جي الله
ورسي ودي تزرر فوجد دي جديد ما تزرر فكوششت في أنفسهم وأهليهم وأولادهم نشر الأخلوط الهو وشاوالي بها وتباهي تورس فدار وحكي دي خرطان لورالي خرطان دي بخارا سر نجدي جدا دا أصل باباي كلي بهاغكي دا سمرقان دا سحال رالي إمام بخاري تزمر خاطرات دلي استاد علوم إشاعات هذا بدخل كري بانصر إشبات بدري بكري بإرادة و سمرقند وقات برت خبر را سمرقند والا کی اختلاف را علی باج و اراد سی باج وینس دغه وخت نو د یادی رفلسانس دغه وخت کې خاص مرګم کړی پاکیز نی الیک الله خود فاطمه تلق ګرچې د خاص د مرګ نه دیش لیکن د ایمان مسلم روایت دی شیلغدار نزل به د دنیای موجبات په وجه د مرګ واس نه شکواله او کده دین د اشاعت مواکیت ته نه د عبادت اسلامي او مواکیت ته نه وي بیا کمر وو غاړي د پروان او سیمای بخاری غون دي انسان هغه ته د درس مواکیت نه بل پلا بیا دو مدرمه دا حال را لیس مرقند والا اتفاق سوش ایمان دراش نو در سهار در تحجد و یاد المانزه سبا در آقا موزیه او چپنه لنگو اٹھوک دا سر برابر کو خادم تی و شاق بودا چو از پرس پریر سمرقند بزو دیچرا والار سو پردبانی زوب تاریسو دای زوب تاریسو سری ورساوی کلماتی او دا شهادت او دوائی وشروکی خولی بانی رای مرگو رسماوی دی فلس اگا دا بودیش پی دوائی خبر چی اللہ فق بیزنی الیک ستا فاطمی فلک یعنی مرگو رو دفن دا قبر سے قدرتی دا سے خوشبوئی در چا وقت پوری چا دے خوشبوئی نوئی دے نو بیا خلق پدی اولی رو دوش دا خارا بر طول جنوی سی دا لاش بشکارا سی بیا نو یا دعای تدبیر خاگا خوشبوئی بیا سکم سو خطیب عبدالواحد ابن حادم رحم اللہ وائی لیلی دی دی پوی بل دی کوئی ما وقت خوب گلی دی في عمر السلام سرد بعض صحابه والعرض دي شبني جزمال يا رسول الله سنة ولا يرس دي ولش محمد بن اسماعيل تولا ورس تشما بيا معلومات وكي شده ده مرق بيا خبر سم اغا ورز بو تاريخ وقرأي شما خوبي دلي اغا بيعنيه ده ده وفات يا ده دفن ورد في عمر السلام ورا وتلي كان البخاري حافظا محدثا جمع الصحيح فأكمل التحرير حافظهم ومحدثهم ميلاده صدق لجدل فسوكو يوصلوا سلوني ومدة عمره فيه حمي فيها حميد مدة عمره دشبته يا عمر السلام دام دشبته دشبته وان قضى في نور دوسا وشبرتن دوسك سنك وفاس دغا قدر كلمات دا امام بخاري فالتنهيدات ومقدمات ان شاء الله كافي دي سودی چپ ها دول سپاندی چې ځان واپس را ورسو یا فرداغه باندې په فاو کم باندې نو بخاری دا
يو فاو دارك يوقفك فاو كان دول اسمان Thank you.